قدرمنو لیدونکو د پیاوړي لیکوال مشاعره ګورئ. د مشاعرې په دې بهیر کې نوبت ماته راورسېدی. زموږ د نن د مشاعرې قدرمن مشر پروفیسر فیض محمد شهزاد صاحب دی. نو ډاکټر صاحب شهزاد صاحب د غزل مطلب ده چې ارشاد کمال صاحب ما درله دومره لو بریا راوړې ما درله دومره لو بریا راوړې یوه منګل کې مې دنیا راوړې ډېر الله ما درله دومره لو بریا راوړې یوه منګل کې مې دنیا راوړې او ما د ثبوت په ډول خانه کاله ډېر الله ما د ثبوت په ډول خانه کاله یتیمو سترګو کې ژړا راوړې واه دا بیا ووایه ډېر الله ما د ثبوت په ډول خانه کاله ما د ثبوت په ډول خانه تاله یتیمو سترګو کې ژړا راوړې او ستا و دربار ته مې باداره شپه کې ستا و دربار ته مې باداره شپه کې ماشومو لپو کې دعا راوړې ډېر الله بیا ووایه بیا ډېر الله ستا و دربار ته مې باداره شپه کې ماشومو لپو کې دعا راوړې او هیڅوک هم نه دی ملامت را باندې هیڅوک هم نه دی ملامت را باندې ځان ته مې خپله د سزا راوړې هیڅوک هم نه دی ملامت را باندې هیڅوک هم نه دی ملامت را باندې ځان ته مې خپله د سزا راوړې او طبیب مرم ژر مې علاج راکوه طبیب مرم ژر مې علاج راکوه په مړه وجود کې مې د ساه راوړې طبیبه مرم ژر مې علاج راکوه طبیبه مرم ژر مې علاج راکوه په مړه وجود کې مې ساه راوړې او زموږ په منځ کې دا یوه هم نه وه زموږ په منځ کې دا یوه هم نه وه ده راله هره ناروا راوړې زموږ په منځ کې دا یوه هم نه وه زموږ په منځ کې دا یوه هم نه وه ده راله هره ناروا راوړې تا خو مې کور ته توره شپه راوسته ما لکه ورځ درله رڼا راوړې او ما درله دومره لو بریا راوړې یوه منګل کې دنیا راوړې کماله زه وم د ښه ژوند په امید کماله زه وم د ښه ژوند په امید ده ویل ما درله قضا راوړې هیلهمند یو چې د پیاوړي لیکوال ټولې خپرونې په شوق باندې وګورئ. موږ به بیا تاسو ته ادبي خپرونې کوو، شاعران به را یو ځای کوو او تاسو ته به خواږه کلامونه وړاندې کوو. تاسو به د موږ سره دا کومک کوئ چې زموږ پروګرامونه به په خوند ګورئ، وړاندې به یې شعروئ. داسې به تاسو د موږ سره په دې ادبي چوپړ کې برخوال یاست او ستړی پښتون یاد لرئ. نو زه دا وخت د نن د مشاعرې د صدر پروفیسر فیض محمد شهزاد صاحب په اجازه باندې د نن مشاعره پای ته رسوم. تر بلې مشاعرې مو پر الله سپارم. ژوندي ګړندي او بریالي اوسئ. یو جهان مننه.